تاسو خبر یې کله چا کې ډیره غټه میله لګېدلې ده هر څه پکې نیم پنی مارزان میلاویږي نه مړه هسې وې نن سبا خو هر یو شیز په ډبل ریټ میلاویږي دا ورته چا سیډو سبا سولي چپ شپ بدلندیا دا خو راته غټې وې لګولې په خپلم تلو هلکه غټه راته دوم نه اتباري نه ښکاري ګوره دغه په خبره کې دروغ ډېره او رښتیا کم وي دغه په خبره اتبار ولګي ګورې مړه دروغ او رښتیا پرېږدی کله چوک ته بلاړ شو بس کو میله وه نو میله کې به وګرځو کو میله نه بازار کې به چیرې بیرو کو بس سبا پورې 200 روپۍ را پیدا کړې سبا سهار به خو وختي وځو صحیح ده داجی مړه 200 روپۍ را پکار مې 200 روپۍ ولې دا پیسې زه نه ونو نه سند مسو چې تاله تی 200 ودر کم او بری پیسو سکے دادی کله چا کې میلا لگے دل دا هر څه پکې نیم پنی مار ځان دے حال ته پچا کر وا ورک شل چا کری بچیا ولې ستا خپل داسې د کلی خان دے کنه چې ته پچا کری وخی زه چې د لروټي ګوره کم دام ډیر دا تاسو مزي غواړو د دې مزو د پر ما سره پیسې نشته نه دادی یو تاسو سره مخ پیسې نه جاړه مو زربزان په جاړه کې راشد اواله وګوره خیال کوا چې میله کې ورک نشي صحیح ده چې د چا سره لاړ شي که نه هغه هغوی سره به واپس را ځي او ډېره په زول خرچي مه کوه بس لږې شانتي ولګوه نور واپس را وړه بېرته شه ده السلام علیکم لالا څنګه یې وعلیکم السلام ښه یم شکر دی ته خپله وایه ته څنګه یې لالا زه ښه یم خو تا زما په خبره باندې ډغوږونه کرو په کومه خبره لالا بس ته ماته د خپله ځمکه رابېله که کنه دسز مکا ولی تعالی خو ما خپل حساب درکړی دا کنه لالا اخو تا مال دوه جیره برا کړی زه در تابع غسلور جیره بیا کوم ولی هغه زما مور نه وا هغه کی زما یې سنه کیږي هغه کستا مور وکنه نو ماته بری پډاګ نه پری خورا ته خو بیا شو تا د سفر چې باغی ما سمره روپې لګولې دي لالا هغه وخت هم زه تابع کړم ما تا ویل چې زه کار نه کوم زه سب خپل هنوم بیل شوی او زما ځان له درې زک درک نه لګیدل په ابي به مسله کولی مړه بس وړه دی بس نور دا بس سي په جوړ دی کو تاسو سره پیسې دی او کنه در سره عمر ما سره مال کړی دا تعالی مخ پور خپل حساب کړی دا ما سره دا لاندې نورې مسې وا کوم مړه زما خپل لاندې ډیر دی کو چې اسکی کینا او زما سره کار دی ارزه در نور زما نه لا دا د تیر خبرې نه دی کو ته مال خپل حق پر ځان نه راکې کنه نو نور هم ډیر لارښت دی او دا غون نمبر غول په امتیاز اندلې خو تاسو ګوره چې زه تعالی خپل حق څنګه اخلم زما له لاس دی ازه زم ستاسو ګورم کنه چې تیمان سنگالي بل غقدر نه لګي یلا کا سوره سا دا سانګرا کنه او چا کورا له لګو ګورا وای دا دې په چا کوشش کې دې غلی ته ملګر شه وره والله خدا غهونه مې ټول خرته نيزم چې لګنه په کوم دا دې ګورم زر کا وشا با یا لک کامرانا زه ته پټی ته ورشه او زه د سرکار لاله خو لازم چې د جرګي خبره وسره کوم خو غره خیال کوه چې ترې در نه ټولی وبونه لري خپل وبته په وخت باندې را باندې کا ټیک شو دا جی زه ز ورزم خدا را ته وای ته به بیا واپس پټی ته راځي کنه زه صحیح ده زه کوشش کوم چې د بهر ټیم لزان در رسوم خو کو درو نه رسیدم نو ته وب په وخت باندې را باندې کا ها کا کا تاسو وخت پر شوی دی زمنګ ټایم کم تاسو 3 منټ وبول اړلې ورک شره په من مچیا ته وګوره لا 3 منټ وخت پاتې نه کا کا تاسو دا غړې بیٹھی مګا ته وګوره تاسو ټایم وختي پر شوی ستاسو بیا غړې بیٹھی مرا تا را غړې پکاس مخ کې کړې دا چې ما دوکا کی خو بچي دا کا کام د ژوند نو ته رې تاسو بشان واړې لانی شي دوکا کولې کا کا چې دماغ ما شاټ کوو دا ما نه مې خوښ دي وبول اړم س دل دې ما شاټ کوم کو تیر علي شاکه ګور اړه مینه کنه تا ته مو شل خو دلې وي یو دې زمنګ زما کنه ولې او بل رات اور اړه را کې اور اړه ستوې زه دې اړه لې اور اړه نه ما تو اړه زه سړی زوی نه خبره نه کوي چې بس تاسو خو خمرې کنه دا تاسو خپل لالا دا د زمګ دیو ټوکړي د پارا زه خوم غار کوم ځان دم غار کو لالا وګوره کنه تا خپل وار مل کو ما ساده لا خپل وار یې ټیم کو لالا کو تا مال خپل حساب وخ باندې را کړی و نو نو بت تبا کې دیو نو بس غار کې دما